السلام علیکم مجھے دوستان دے ون ٹی وی کرک یوٹیوب چینل دا اور فیس بک پیج دا کرک پیج تو سی یوٹیوب چینل سبسکرائب کوائش ہوئی اور کرک پیج ہاں فالو کوائش ہوئی دارانگے مجھے دوستان مزدور مزدور ویڈیو نورا ہاں کہو وہ مجھا انٹرویو دو دے نزیہ اقبال اور جاوید فیضانہ دے ماس کے تعلق شو اور تعلق نہ بعد لگا دو وہ سرنگ زندگی تیری جی دا به موږ نزه اقبال نه پوښتنه کوو د فیضا جاوید نه پوښتنه کوو نزه اقبال اوس تاسو زندگی څنګه تیریږي ژوند ښه دی الحمدلله او بله خبره دا چې بس دغه بچو د تعلیم د زندگی د راتلونکي ژوند لپاره زما ژوند خواسم لاړو لاړو مطلب دا واده خلک واده کوي ما جاوید فیضا سره واده وکړو صحیح بچی می راوړل الحمدلله زامن می مشته لونه می مشته صحیح نو اوس زه دا غواړم که زه نازیه اقبال یم په کور کې زه یوه مور یم بالکل د خپلو بچو دپاره نازیه اقبال نه یم زه د هغوی مور یم زه د هغوی داسې خدمت کوم لکه دا عام ښځې چې څنګه د خپلو بچو خدمت کوي ما خپل بچی اوسه پورې د نوکرانو خدمت ته نه دي پرېښي په خپله یې کوم په دې زه فخر کوم او خلک دي زه حیرانه دایم کوي دي ډرامې دي بس کوي دي خلکو خو په داسې هستیانو پسې خبرې کړي دي چې د هغوی نوم بنده اخلي نو اول کلمه وایي نو زه خو بیا یو وړه غوندې فنکار یو وړه غوندې نازیه یم په ما پسې دیم کوي زما توجه د خلکو خبرو ته بالکل نشته او نه به راشي زما توجه په خپل ثقافت ده په خپل کور ده په خپل فن ده په خپل اسلام ده په خپل شخصي ژوند باندې ده او زه څوک هم د چا هم حق نه منم چې زما په کور کې انټر شي زما په کور کې انټرفیر وکړي زه نه منم زما د کور په خبرو کې زه څوک انوالو کول نه غواړم بالکل صحیح خبر ده څوک په چا کور کې انټر کول یا انول کول څه شته وړي ار سړی خپل کور د خپل چار دو د برې کې موږ فضا ته ته موږ اوس درسي امید ده لکه تاسو څنګه سره لکه نزه اقبال څنګه خبره وکړي دا ست سو خیال ده دا او څنګه خبرې دي خپل منوال ته لکه ته خبره وکا په دې دغه کې ژوند زندگی ده د هر چا کورونه کې راځي د بچایانو کورونه کې راځي د غټ غټ عالمانو کورونه کې راځي د غریبانو کور کې راځي زمونږ کور کې مراغو دا زمونږ نادانی و ګڼه نادانی د څه زمونږ و ګڼه چې مونږ په یو انسان اعتبار کوو لکه څنګه چې نازیه یو خبر وکړو چې زمونږ غټه غلطي ده مونږ په اعتبار کوو او حقیقت دا خبر ده زه اکثر په خپلو دوستانو اعتبار کوم مال اکثر زما دوستان مال دوکه راکوي زه اوس په دې نه پوهېږم مخکې دوستان مې دوکه نه راکول خو چې کله نازی اقبال سره مې واده کړی هر دوست راته دوکه راکوي هر سړی و چې دی ولې نازیه سره واده کړی دی ولې دې مقام ته ورسېده اوس خو دې مال دا مقام راکړه نو ته خو رانه نشي اخیستی صحیح خبره ده بالکل څوک چانه څوک اوستل نه شي څه عزت ورکولی والا الله ده انسان عیسه خو نه شي کوله لکه تاسې نزه اقبال نه د پوښتنه کوم چې ته چې لوړلې انګلینډ ته تو هغې نه بعد لکه پاکستان پسې ډېر رټ باد وویل لکه هغه تو ویلې وویل څه وجه وه هغې د وجې نه تو چې کوم مینوال و کوم تو فینز و هغه ډېر زیات په غوسه کې وې ډېر زیات عجیبه شانتې خبرې کړې وې هغې د پاره ته څه ویل غوړې خپلې مینوالو دپاره چې دا تو ویل داسې وکړل څه وجه وه څه کیسه وه لکه داسې انټروی ته ولې موږ کتلې وې لکه بی بی سي کې دې کړې وه نو هغه څه وجه وه لکه هغې برای کې ته خپلې مینوالې ته څه وایې پاکستان زما مور ده په خپلې مور پسې به څوک بد وي خو صرف دا یو خبره مې کړې د امنیت چې یاره هلته کې فنکاران د فنکارانو کاروبار نور داسې نشته کیسټې بند شوې مخکې به نشتر آباد کې څومره یو غوغا به وه کیسټې پروګرامونه ټول فنکاران په کورونو ناستې فریاد کوي ما خو د هغوی دپاره د اواز اوچت کړو زه خو دې خوا راغلم خو کوشش مې هم دا دی چې زما د لاسه څه ښه کېږي د دې ټولو فنکارانو سره څوک چې بېوسه دي نو انشاءالله زه به یې کوم ضروري نه ده چې هغه زه دې په سکرین خلکو ته وښیم خو صرف د امنیت خبره مې کړې ده باقی زما نه مې په پاکستان پسې خبره کړې پاکستان زما ملک دی نه مې په خپلو مینوالو پسې په خپلو پښتنو پسې نه زه که نن نازی اقبال یم د دغه پاکستان نه یم زه که نن نازی اقبال یم د دغه عوام نه یم سنگر دنیا ته د ټولو خلکو ته پته ده چې څومره ښې ښې فنکارانې زمونږ ووجلی شوې په پاکستان کې د هغې ته پوستر نن تاریخه پورې چا ونه کړو څومره فنکاران اوس پراته دي د روټۍ د رزق دره کې نه لګي د هغې ته پوس څوک نه کوي ښه میل فیمیل اکټران موسیقاران دا ټول زه دا خو پرېږده
په دې ټولو زه ډېره زیاته خفه کېږم، ځکه چې مونږ د یو فیلډ خلک یو، نو مونږ له پکار ده چې په یو بل خفه شي. تحفظ صرف د سر نه وي، تحفظ د بچو وي، د راتلونکي ژوند وي، په هر خبره کې تحفظ پکار دی. چې بنده سوچ کې د تحفظ، ما صرف دلته رالم د خپل ملک د امنیت د تحفظ خبره مې وکړه، نو دا بده خبره ده. پاکستان زما مور ده، پاکستان زما ملک دی، هغه زما خاوره ده. د دې خبرې دا د استاد په وړاندې ویم، تم گوای او دا ټوله دنیا ګوري، ما دلته ټولو ته ویلي دي چې زه مړه شم ما به خپل وطن ته وړئ، ما به په خپله خاوره کې ښخوئ. خانه زه بلته نه موږ بله پوښتنه کوو، بس یوه بله پوښتنه کوو، یوه بله پوښتنه دې نه کوو هېرې کې. لکه ته اوس خپل دینه بعدې تو څه مقصد دا خپل فیندې پره ته لکه څه کول غواړې، یا ته زندګۍ دپاره لکه ته اوس څه کوې؟ ته به صرف خپل بچی سوتې یا څه کار به کوې خپل فیندې پره؟ مصری ریکارډ کړی دی، هغه هغه به ډېر زر د هغې ویډیو جوړه شي، خو بس ما خو وختي مو یا اوس هم ویم چې نورې به د دې نه بعد صرف زما د فن په اړه خبرې وي، زما د خولې او زما ښیښې سندرې، هغه هم د هغه مینهوالو دپاره، څوک چې زما آواز خوښوي، څوک زما عزت کوي، څوک اوري. یو اخیری کوېسچن کوم، د هغه هم د خپلې مینهوالو دپاره به تاسې څه نصیحت ته اخیری لکه نظر اقبال تو به اخیری خپل مینهوالو ته څه نصیحت کوې او څه پیغام دی؟ بالکل همدغه امید مې شته، او د خپلو ټولو مینهوالو نه مې همدغه امید دی چې زما په دې خبرو به عمل کوي او زما په دې خبرو به یقین کوي، او انشاءالله دې نه بعد به زما مینهوال هم داسې سسره. نزه اقبال ډیره شکریا، ډیره مهرباني. فضا جاوید ته ډیره شکریا، ډیره مهرباني. مشتلایو کال ته روغلو انټرویو دې پره، بس.